په نړیوال جام کې د افغان کرکټ ملي لوبډلې لپاره بد خبر. السلام علیکم د ریحان نیوز میډیا قدرمنو لیدونکو ستړي مشئ. افغان لوبډلې د شلاوریز نړیوال جام مالی ملاتړ له لاسه ورکړ چې دا د افغانستان لپاره ډیر یو بد او دردونکی خبر دی. په دې اړه د کرکټ یو مبصر جعفر خان داسې لیکلي: افغانستان کرکټ بورډ د 2021 شلاوریز نړیوال جام مالی ملاتړ هم له لاسه ورکړ. یو هندي تجارتي شرکت په نړیوال جام کې د افغانستان د ملي لوبډلې مالی ملاتړ ته دنګلی وو. دغه شرکت د افغانستان کرکټ بورډ ته په رسمي استول شوي مکتوب کې لیکلي چې د افغانستان په کرکټ بورډ کې د وروستیو منفقې او تغیراتو له کبله اندېښنې راپارېدلې دي او په همدې اساس اړوند مالي ملاتړ تر بل یادښت پورې له قرارداد څخه لاس په سر کیږي. وايي حالات یې په واک کې نه دي. دا قرارداد د شړل شوي اجرایي مشر حامد شینواري په وخت کې لاسلیک شوی وو. په داسې یو بد سیاسي او اقتصادي وضعیت کې دا د افغانستان او د افغان کرکټ لپاره لوی زیان او ګزار دی. د کرکټ بورډ یو چارواکي راته وویل دوی هڅه کوي چې بل مالي ملاتړ پیدا کړي. خدای دې وکړي مګر سخته ده. د یو چا له جیبه یوه افغانۍ ایستل هم هنر، تجربه، کمال، باور او اعتماد غواړي. دا هم مه هیروئ چې د راشد خان په کپټانۍ کې یو شمېر تجارتي شرکتونو د افغان کرکټ مالي ملاتړ ته زړه ښه کړی وو. په کرکټ بورډ کې چې د وروستیو ناببره تغیراتو او منفقیو په اړه انتقادونه کېدل، یو علت یې همدا و چې دنیا ته د افغانستان د کرکټ اعتبار خرابېږي، ارزښت یې کمیږي او تاوان کوي. هماغسې وشول. د افغانانو احساساتي او یو اړخیزو پریکړو تل په خپله افغانانو ته زیان رسولی. وګورئ چې وړاندې څه کېږي. د ریحان نیوز میډیا قدرمن لیدونکو په دې هیله چې د ورزش د برخې دغه راپور به مو راسره اورېدلی وي. د نورو تازه او مهمو سیاسي، ورزشي او اقتصادي خبرونو لپاره در سره د ریحان نیوز میډیا یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وختونه.